بسم الله الرحمن الرحیم دوستو زمون سره د ملای په جبه کې هغه جملې کمی جملې چې مونږه روزمره استعمالو یعنی کمی جملې چې مونږه روزانه استعمالو تاسو چې د چا سره میلاو شي او هغه ستاسو نه تپوس کی او تاسو هغه له جواب ورکوئ د هغې په باره کې دا ویډیو ده د ټولو نړمبې دی اپ قبر ستاسو نه څوک تپوس وکي اپ قبر تاسو څنګه یې تاسو څنګه یې نو تاسو ورله جواب ورکئ قبر بای خیم یا ز خیم دوانه یو شی دی بیا ستاسو نه هغه تپوس وکي سیپ نامه اوا ستاسو نه د نوم تپوس وکي ستاسو نوم څه دی سیپ نامه اوا ستاسو نوم څه دی نو تاسو ورله جواب ورکئ نامه سایه واحد زما نوم واحد دی خو چې خو ستاسو هر څه هغه سره بیا ځان نه په اخره کې ملګری کوي نام سایه واحد زما نوم واحد دی ٹھیک شو دا چې تاسو هغه له جواب کوئ ستاسو نه څوک د نوم تپوس وکي نو تاسو ورله دا جواب ورکئ خبل دی چې بیا ستاسو نه څوک تپوس وکي اوا ډاری منه اوا ډاری منه تاسو د کوم ځای نه ٹھیک شو مونږ چې تاسو د کوم ځای نه ٹھیک شو نو تاسو ورله جواب ورکئ سایه ډاری پاکستان کو هغه تاسو د هر ځای نه بیا ورسره هغه مرګري کوي ٹھیک شو سایه ډاری پاکستان زه د پاکستان نه ٹھیک شو بیا ستاسو نه هغه تپوس وکي چې اوا کرجی اپ اوا کرجی اپ تاسو څه کار کوئ ٹھیک شو تاسو څه کار کوئ بیا ورته تاسو جواب ورکئ سایه چیګو زه یو استاد یم ٹھیک شو کو هغه تاسو بیا هر څه کار کوئ هغه ورسره ځان مرګري کوي ما ورسره دا مرګري کړی ٹھیک شو سایه چیګو زه یو استاد یم ٹھیک شو کو ویډیو مو شي لایک کمنټ او شیر یې کوئ زموږ یوټیوب چینل سره هم سبسکرایب کوئ چې نوې ویډیوګانې موږ تاسو ته پاسانه راځي مننه.